سلامونه نیکی هیلو منی درنو عزت مند و یوزل بیا رحیم زی ساسی ورور ساسی پدرانو چوپڑ کی دی او بیا هم د یوې غریبې کورنۍ په څنګ کې یم. دغه کورنۍ هم د خپل د ژوند د ډېرو ستونزو مشکلاتو سره مخامخ ده. راځئ د قدرمنې ترور پیغام اورو. ترورې پیغام دې څه دی؟ ژوند دې څنګه تېرېږي؟ ژوند مې ورو دغه ژوند دی، دغه خېمې مې دغه دغه خبر بزې هوا صدرونه دغه خېمې ته اوسېږو. خاوند مې مرضي دی، معدې تکلیف لري، د دغې تکلیف په دغه وارو بچي مې د خواران ځي خاص راټولې کبا راټولې دي مرمې وسا ته وخه باندې تېروه به دغه اوبه خېمې را باندې راستري شو اوس همدومره ګرمي ده پکې هغه ده پکې چې څنګه ځان دی قوته واچوي هغې طرف بل دی ځان همږه کور مورو مې څمږه اوس هنو سه څمږه وکړو. لیدونکو تاسې د ترور پیغام واورېده. ژوند یې د څومره ستونزو سره مخامخ دی تاسې یې پخپله وویلې. اوس مهال څومره مشکلاتو کې اخته دي هغه یې هم تاسې سره وویلې. خو لیدونکو دغه د دغسې حالاتو سره زموږ ګڼ شمېر هېوادوال چې غریب لوست دی، ناتوان او بېوسه دي، همداسې مشکلاتو سره مخامخ دي. نو په داسې وخت کې په کار ده چې موږ ورسره مرسته وکړو او تر څنګ یې ودرېږو. نو نن هم لیدونکو مرسته ده د صافي ورور ده چې پاتې مقدار د 16,990 افغانۍ دوه کورنیو ته چې موږ ورسره 10 افغانۍ نورې هم یوځای کړلې چې 10,000 افغانۍ شولې د جرمني څخه یې رسولې دي چې هرې کورنۍ ته 8,500 افغانۍ دا دوهمه کورنۍ ده. 1,000 افغانۍ، 2,000، 3,000، 4,000، 5,000، 6,000، 7,000، 8,000 او 500 دا واخلې ترې پای کې لږ څه ډېره تېره راکه چې غریبانانو کوڅېګونه غریبانانو سره کومک کوي غریبانانو پوښتنه کوي دغه کوي خدای دې بل ډېره تېره راکه پاک کړو دېګار دې هم دې نه پس سره فرخاتن وخت نور نو کوه انشاءالله امین. لیدونکو که غواړئ دعا واخلې د غریب لوس په ژوند کې خوشحالي راولې، هغوی ته سکون ورکړي، نو تاسو مرسته ورسره کولای شئ تر څو د هغوی په ژوند کې هغه ځینې وړې او غټې مشکلات چې هغه پرې حل شي. نور که غواړئ مرسته ورسره وکړئ د دې کورنۍ سره نو ټولنې شمېره مه هېروئ. سکرین په پردای ګوري او نور تاسو ټول په پاک وښونکي خدای سپارم. الله